سوچ راټول په یو مرکزی نکلم سوچ راټول په یو مرکزی نکلم هر تپیتا د جرګو سره زم حمزه سفر کده حجاز وینهم زده پختون د قافلو سره زم نن د ضلع ثوابه باکر سلیم خان کلی کې د ډی آر سی مشرانو افسر خان حاجی محمد خورشید ملک یوسف او د باکر جرګی مشر فضل واحد په مشرۍ کې د ډزو دښمنی په دوستۍ کې بدل شو په دې موقع فریق اول عرفان او د هغه کورنۍ فریق دوم رحیمزاده او د هغه کورنۍ د جرګی د مشرانو شکریا ادا کړه په دې روغه کې حاجی ثواب ګل ګل رحمان فضل رازق جمیل خان ذوالفقار یوسفزئی طارق فضل واحد محمد رازق غلام قادر چمن بادر خانزاده پلوډن باچا صاحب فقیر محمد او حیس الرحمن هم خپل کردار لوبولې وو غونډې ته د خبرو پر مهال د ثوابې ډی آر سی چیرمین افسر خان وینا وه چې ډی آر سی ته په کال 2022 کې 1100 درخواستونه راغلي دي چې پکې څه د پاسه 1500 مسالې حل شوي دي موږ له حکومت تنخواه راکوي موږ سره هم چې کوم ممبران د پی سبیل الله اړم یو خو تاسو له هم پکاري چې زموږ پورې راشئ او صرف د ډی آر سی زه چیرمین یا ما سره او یا اتیا ممبران نه دي تاسو هم د ډی آر سی ممبران یئ د دې معاشرې خلک یئ که تاسو چیرې دلته کولی شئ نو دا هم ډی آر سی ده ډی آر سی څه ته وایي ډی آر سی جرګې ته وایي او جرګه د نن 900 کاله مخکې یو تاریخ را روان دی او خاص کر په پښتنو کې د جرګې اهمیت ډیر زیات دی موږ تا څه تقریبا سره پاسه 1700 درخواستونه شوي دي په هغې کې شکر الحمدلله سره پاسه 1500 الله پاک په دې کال کې حل کړي دا باقي چې نه حل شوي دې کې بیا چې په چا درخواست شي به د ملک نه باري یا به په کور کې حل کړي خو سره پاسه 1500 حل شي او دې کې د دا یقیني وو اما چې 1550 چې حل شوي دي 55 دا 1500 ته لږ دی 55 خو بالکل یو بل ویشتو ناظم ملک یوسف د دواړو فریقینو شکریا ادا کړه چې دوی خپل اختیار جرګې له ورکو چې بیا رالو خورشید کاکا دی او منګه او ثواب ګل جی صاحب دی طارق دی منګه ټول ناستو نو خدای پاک دی د دې دواړو فریقینو ډیر زیات قدر وکړي چې دی منګله چې رالو دواړو منګله اختیار راکو او جرګې چې کومه فیصله وکړه هغې کې بیا دی دویمه خبره هم نه ده کړې نو الله پاک دی د دې ټولو د دې په دې جان هم قدر وکړي او په هغه جان دې الله پاک د دې په کار راولي د ډی آر سی رزلټ ممبر حاجی محمد خورشید زیاته کړه چې ځوانان دې اوس مخکې راشي او د جرګو مشري دې وکړي تاسو ته دې جرګه کې هم وایم چې هغه مشران اوس ورو ورو ختمیږي کشران به راپاسي او دغه چې لکه طارق دي او پلی واحد دي او ثواب ګل دي په شان او دې ګل رحمان دي او دا روغ یا سپالې ځکه چې دا معاشره زموږ داسې ده چې دا ډېره خراب طرف ته روانه ده دی چې څومره زموږ امداد وکړو زما یې قدر کړی دی زه د هغې ایس دویم الله تعالی دی د دواړو فریقینو له او دې خلکو له طارق دي پلی واحد دي پدرادک دي او ثواب ګل دي له د الله تعالی ګل رحمان له د هغې اجر ورکړي هم په دې دنیا هم په آخرت په آخره کې دواړو فریقینو محمد طارق او رحیمزاده د ډی آر سی او د جرګې مشرانو شکریا ادا کړه مونږ په یو زبان کې د دې شکریا نشو ادا کولی چې دا یا خدای پاکه چې دا په نن سبا کم خلک دی چې دا په هغه لویو لویو اصحابانو په شان د مجاهدینو کار دی کوي د خپل طرف نه او د خپل د خاندان د طرف نه د جرګې د مشرانو په هغې کې زموږ ورور ذوالفقار ثواب ګل حاجي صاحب طارق فضل واحد لا او مرزا صاحب خورشید مرزا صاحب ملک یوسف علی او نور هم د جرګې چې باچا صاحب دي چې کوم راغلي دي نن د محفل ته مشران ملک گلزار بشیر خانزاده چمن بادر نور هم کوم مرګري دي زمانه نمونه ایر دي نو د ټولو شکریا ادا کوم د میډیا ریپورټونو تر مخه دا وخت په عدالتونو کې تقریبا 600 نه سیوا کیسونه د فیصلو منتظر دي د اصلاحي جرګو مشرانو لپکار دي چې مخکې راشي او د پښتنو ترمنځ چې څومره دښمنۍ ترپګنې دي د دې په خاتمه کې د خپل کردار لوبي نذیر احمد خادم خادم ټی وی ثوابه